Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Katun kuta sarangi. Umit lam da Allah na khabar. Khush ala bay da har bala sabar mapuzay. Katun ko nan yau zalbia da dera yau fayda man masaram gara khaliyo da mas da garmai ki da skin da para dera shade nasib garmai ki da desi yau mas de chikam total face care war to yalai sai matlab har mausam ki aw takriban د هر جلد لپاره دا ډیره شماستی یو خدا دې پدې کې دې تاسو ته ډیر اسانه ازادي تقریبا هر کور کې دستیاب دي هغه سپ دوشي زونه دي یو دې مستا یوګرت دہی مطلب او بل دې تاسو ته پکار دي کېله هغه یو کېله هم تاسو ته نیمه حساب پکار ده او د دہی چې کم دی ماستا دا هغې تاسو ته پکار دی دوه چمچ کتونکو کم چې خویندې د دې خبره سه خبره نه یي نو زه تاسو ته ووایم کیله کې ډیر ښه فایده مند اشیا دی د جلد لپاره ده د جلد کې یو ډیر نوی جان راوځي او دہی یو لیکټیک اسید لري کم چې په جلد باندې د رنګت صفا کولو کار کوي د مخه څه پلوشن او ډرټ راکش کوي او د جلد یو نوې تازګي او رونق ورته ورکوي لا پاک بدن کې انسان ته ډېرې غټې په غذا هم ده او دا یو ډېره شفا هم ده نو دغې ماسک جوړولو دپاره تاسو ته پکار دی دوه چمچ دہی هغې کې تاسو یوه کیله نیمکی هغه نیمه کیله تاسو سلایس کې کټ کوئ میش کوئ مطلب په چمچه ته یو پیس ځینې جوړه کوئ اخکه پیس او هغه دی تاسو شریکه کوئ کریم ته جوړ سي هغه په چهره اپلای کوئ د 15 منټ دپاره د هغې سبا دا تاسو یوه تولیه راواخلئ د چهره دپاره چې کموئ که نه که غټه تولیه لرئ نو د هغې یو کناره تاسو په نیم ګرم اوبو کې ډیپ کوئ مطلب هغه لمده کوئ هغې تاسو کې دا چهره صفا کوئ اول د انزلو سه مخکې د هغې سبا تاسو دا په نیم ګرم اوبو چهره واش کوئ نو دغې سبا د چهره صفایي صحیح هم وشي او د اوبو چې کوم د کیله یا د دہی اجزا په چهره صفا پاتې شي هغه به تی صحیح صفا سي بیا تاسو کله د چهره وینځئ تاسو یخې اوبه راواخلئ یو غټ باول کې چې ستاسو سره یو غټ کنډولې یي هغه راواخلئ هغې کې یخې اوبه واچوئ هغه په صفا چهره دا تاسو دغه اوبه چهره باندې واچوئ او که نه که چهره پکې لږ صحت ته ډیپ کولی سئ یو 15 سیکنډه لا نو هم دا یو ډیر ښه افیکټ کوي په چهره باندې خو دا یاد ولرئ چې په دغې اوبو کې تاسو سا ماخلئ چې که اوبه ستاسو پوزې ته لاړې نه سي او دا ښه ایکسپیریئنس واړئ کمې خویندې چې د دغې کاره څه ناسنایي چې اوبو کې ډوبکې نسي وهلی نو هغه دې دا چهره هم نه ډوبوي په بول په اوبو کې صرف تاسو یخې اوبه بیا مخ ته واچوئ چې چهره مسامونه بند سي تاسو به وګورئ کله هم تاسو دا ماسک وایې کوئ له هغې سبا به ستاسو په چهره یوه نوې تازګي راسي ستاسو به دا ماسک ډېره خوښه شي یو بل ښه ویډیو